قرآن کریم فرقان حمید کے رب العزال خالق کائنات ارشاد فرمائی، وما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. رب العالمین ارشاد فرمائی چې کمی او سیز زمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تاسو له درکړې دے او د ژوند د معیار تاسو ته خودلې دے چې په دې کې داسې زونه کول پکار دی، نو الله پاک فرمایي فخذوه، نو هغه سیزونه بیا تاسو اوکې راویني سي، یعنی مطلب د پاغي باندې عمل پر راشي. وما نهاکم، او په ژوند په زندګۍ کې په ژوند په گزران کې د کوم سیزونه نبی پاک صلی الله علیه وسلم منع فرمایلې دا، نو الله به فرمایي چې فنتهو، بیا تاسو د هغې نه منع شي. دې آیات مبارکه زما د ویلو مقصد دا دی چې په داسې شپو ورځو کې چې ستا د سفر میاشت ویلې شي، نو مونږه ډېر داسې سیزونه یي چې هغې د کولو کوشش خو ضرور کوو، خو لیکن په هغې کې زمونږ نیت برابر نه وي، اور داسې سیزونه ډېر وي چې هغه کارونه ټیک نه وي، زمونږ به کې نیت برابر وي. نو اسلام مونږ ته یو تله وښوده، یو معیار مونږ ته وښودو چې کچرې مونږ یو کار کوو نو کم کار به کوو، چې کم کار د الله پاک د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک نه ثابت وي او هغه مونږ ته د کولو حکم فرمایلی وي. نو چې کم کار د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د کولو حکم فرمایلی هغه به مونږ کوو، نو هغه کار به هم صحیح وي او په کار کې به ورسره ورسره مونږ به نیت هم صحیح ساتو. او ډېر کارونه داسې دي چې هغې نه نبی پاک صلی الله علیه وسلم منع فرمایلی ده، نو په کار ده چې هغه کارونه مونږ ونه کړو. او که چېرې سر رواج په بنیاد باندې صد پلارانو نیکون نه راتل ملاو شوي عادتونو د رسوماتو بنیاد باندې اگر چې هغه کارونه مونږ کوو هغه سیزونه ناروا وي، او نیت پکې مونږ وایو چې دا په دې کې دا نیت په کار دی، مونږ ښه نیت کوو، د بد نیت نه کوو. اسلام بس یو معیار وښودو چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم کوم سیز حکم فرمایلی هغه کول په کار دي، چې کوم سیز نه منع فرمایلی دا هغه نه دي کول په کار. خو چې بیا کوم دواړه سیزونه دي چې نه کولو حکم مونږ ته ښکاري په یو کار کې، نه د نه کولو حکم ښکاري، او شریعت د هغې نه خاموش پاتې شوی، نو هغه بیا کول جایز دي. خو لیکن هله کول جایز دي چې کله په هغې باندې علما لیکلو کې چې آو داسې ظاهر باندې قرآن و حدیث کې نه دی موجود، نو بیا علما کرام هغې معیار ګوري چې شریعت په اصولو باندې برابري، نو بیا کول په کار وي، که نه یې برابر نو بیا یې نه دي کول په کار. دا وزن او دا تلا او دا معیار بیا د علما کرامو سره موجود وي. زما د دغې گفتگو مقصد او غرض دا دی چې کوم زه بنیاد عرض کول غواړم. په سفر میاشت کې مونږه صدقات کوو، خیریاتونه کوو، او بیا په اخیری چرشنبه باندې څه د صدقاتو اهتمام کوو، او دارنګه په دې میاشت کې د صدقات مونږ زنانه خاص کر کې لاس اوچتی، زنانه ورته لاس اوچتول وای. نو اوس دغه کچری سفر میاشت کې مونږ لاس اوچتولو طرف ته غور وکړو، صدقې ورکول یا په اخیری چرشنبه باندې صدقه ورکول شو، یا په نورو عام ورځو کې صدقه په سپخول شو، یا سورکول شو، یا سپخې روټۍ ورکول شو، یا څه پیسې ورکول شو، یا چاول کور کې پخول شو. دا ټول سیزونه ته مونږه د اسلام چې کوم ماته ست معیار وښودو دغه معیار ته کتل پکار دي. اوس آیا په دغه میاشت کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د صدقې حکم فرمایلی دی که نه دی فرمایلی، او که منع کړی دی؟ نو مونږه ته قرآن کریم او حدیث او اصولو په تناظر کې صدق محض صدقه ورکول دا خو عبادت دی، صدقه پخول عبادت دی، الله په نوم باندې څه ورکول دا خو عبادت دی. خو اوس په دې میاشت کې څه خاص حکم نه دی راغلی چې خاص کول پکار دي، خاص دا صدقه ورکول پکار دي، اخیری چهارشنبه کول پکار دي. اسلام کې د صدقې څه خاص حکم نشته په دې میاشت کې. اوس که څوک د صدقې د عمومي حکم په لاندې څه صدقه ورکول غواړي، بالکل درست هېڅ خبره پکې نشته، خو بیا هغې دپاره څه ورځ ضروري نه ده چې په دې ورځې ورکول پکار دي او په دې ورځې ورکول پکار دي. نه، په عمومي توګه باندې صدقه ورکول داسې عبادت دی چې هر وخت جایز دی، د شپې هم جایز، د ورځې هم جایز، سړی ورکول شي جایز، ښځه ورکول شي جایز، ماشوم ورکوي جایز، هر چا دپاره صدقه په هر ټیم باندې جایز ده.
خو بیا هغې دپاره تعین کول، هغې د خاص کول، بیا اسلام هغې ته بیا ګوري چې آیا دا تعین او دا خاص کول چې دا په کم درجه او په کم معیار کې دي. یو خو دوستانو زمونږ زنانه چې کمی دي، خویندې زمونږ کمی دي، په دې میاشت کې څوک صدقات ورکوي، لاس اوچتوي، بالکل جایز دي، حرج پکې نشته دی. خو لیکن بیا په یو خاص توګه باندې، یو خاص طریقې باندې کول، اسلام د دې باره کې خاموش پاتې، داسې نه دي کول پکار چې کم کې ظاهره باندې حکم نه وي راغلی. باقی چې کوم زبل خبره او ټول نه زیاته ضروری ګڼم، هغه دا چې مونږ صدقات ورکو او مونږ لاسو چتو په دې میاشت کې په دې نیت باندې چې دې میاشت کې بلاګانې نازلېږي، نو مونږ صدقات کوو چې دې میاشت کې بلاګان نه مونږ بچ شي. په کلو کې رواج داسې وي، خو ډېر خلک کلو نه پېښور ته راغلي، څوک اسلام آباد ته راغلي، سو په کومو علاقو کې ټول دنیا کې خلک زمونږ پروګرام الحمدلله ګوري. خو ټولو ته زه عرض کوم چې کلم په دې میاشت کې تاسو صدقات کوئ، خیرات کوئ، نو په بعضو علاقو کې دا رواج دی چې په دې نیت باندې صدقه کوي چې په دې میاشت کې کوم مصیبتونه نازلېږي، د هغې مصیبتونو نه مونږ بچ شو. کم بیماریان په دې میاشت کې، دغه بیماریان نه مونږ بچ شو. یا په دې میاشت کې کم ضرورونه دي د انسان د پاره، ضرورونه لیکل شوي دي، مصیبتونه نازلېږي، دا خینه مونږ بچ شو. دوستانو صدقه کول لکه څنګه ما عرضو کو، صدقه کول عبادت ته ثواب کار دی، په هر میاشت کې، په هر ورځ، په هر شپه باندې کول جایز دي. خو لیکن بیا په داسې نیتونو کې لکه څنګه ما ابتدا کې عرضو کو چې ښه کار د پاره بیا یو بد نیت جوړول، دا د اسلام نه اوټ وي، اسلام نه خارج وي، نو بیا نه دي کول پکار. نو اوس په دې نیت باندې څوک صدقه کوي چې مصیبتونه نه بچ، نو دوستانو یاد ساتي مصیبتونه خوشتنه دې میاشت کې مصیبتونه نازلېږي نه، نو بیا په کم نیت باندې یو انسان صدقه وکړي زه د مصیبتونو نه بچ شم. دغې میاشتې سفره میاشت او سفره سپیره میاشت دي، زه د میاشتې سپیروالي نه بچ شم. نو دوستانو په دغې میاشت کې سپیروالی شته نه، نو چې نشته نو بیا دا صدقه په دې نیت باندې کول دا د اسلام د دایرې نه خارج خبره ده. نو د دې وجې نه دوستانو چې کله هم داسې تاسو اسلامي تعلیمات کم هم وي، د هغې بابت کې پوښتنه ضرور کول پکار دی. اوس عبادت ته صدقه کول، خو لیکن چې د هغې نیت خراب شي، نو هغې نیت خرابېدو سره هغې صدقې په ثواب په اجر کې پوره کمی راځي. تاسو یو مثال از کوم، یو کس ته بیا کال اخلمه، پروفیسر صاحب که کال راځي هغې سره بیا زه خبرې کوم. خو زه مثال یو عرض کوم، اوس یو کس ته نفل کوي، دوه رکعته نفل کوي، نفل خو ثواب کار دی، نفل عبادت کار دی، دوه رکعته بالکل صحیح خبره ده. او که یو کس ته وغیرہ لګي یو رکعت نفل کوي، نو نفل خو ثواب دی، خو یو رکعت نیت کول، یو رکعت نفل کول اسلام کې نشته. یا یو کس ته درې رکعته نفل نیت وتړي، نو نفل خو بهتر سیز دی، نفل خو عبادت دی، خو درې رکعته نفل په اسلام کې شته نه. نو همدغه شان دوستانو په دې میاشت کې صدقه ورکول خو ثواب دی، بل میاشت کې ورکول هم ثواب دی، خو بیا صدقه په دې نیت باندې کول چې دې میاشت کې کوم مصیبتونه دا غې نه بد شم، بلاګانې دا غې نه بد شم، یا لاس اوچت کما بیا ما باندې دا تکلیفونه ناستی هغه ما نه اوچت شي، نو داسې سیزونه داسې تصور باندې په دې سوچ باندې کول چې دا بیا اسلام کې جایز نه دی. نور مړو پسې څو خیرات کیم کولی شي، ژوندو ته خیرات کیم کولی شي، برکت ته پاره کیم کولی شي، د عام مصیبتونو نه بچ کېدو د پاره هم کولی شي، دغې میاشتې د پاره خاص مصیبتونه نه، دغه میاشت کې هم مصیبتونه انسان باندې راتلی شي د خپلو کرتوت و عادات و وجه نه. او په بل بختوره میاشت کې رمضان په میاشت کې انسان باندې عذابونه نازلې دي شي، انسان د خپلو عادات و وجه نه الله پاک دمو محفوظ و ساتي، او کردار و عادات الله پاک زموږ بهتر کې. خو دوستانو مقصد زما دا دی چې یو ښه کار وي او یو نیک عمل وي، نو په هغې کې د نیکۍ د څلورو جانبونو نه قتل پکار دي، د هغې معیار ته قتل پکار دي، د یو دین مسلې چې کوم بنیاد وي هغې بنیاد ته قتل پکار دي.